بسم الله الرحمن الرحیم استری مشهید د شرق نړیوال تلویزیون لیدونکو په د هیل اسټور برو جوړ خو خوشاله د ژوند په ټولو شهر بر لاسه سي د ورزش خبرونه د شرق تلویزیون نه پیل شو زه نیاز محمد شینوار به دلته بنن د ننګرهار په کرکټ باندې باس کو چې ننګرهار کې الحمدلله کرکټ ورس تر بلې خره باندې خکیږي ګریډ 1 سالي شروع شوې اندې نه لیسټای سالي تر سره شوې سکل د افغانستان کرکټ بورډ د کورنی کرکټ څنګه یو پیغام ورکړی چې مثلا دوی ویلې چې په خیر باندې دوی چې کوم کلنې پلان جوړ کړی دی باغ کې دوی ویلې چې سکل به شپږیزا یا مثلا ور سره خو کې پی ال سالي تر سره کیږي چې دا د لیدونکو لپاره خو زیر دی د ننګرهار نوې کرکټ مسول ښاغلی محمد الله نجم ستړي مشي نجم صاحب د سره به خبرې کو خیر علي بسم الله الرحمن الرحیم ډیره زیاته مننه شینواری صاحب په لومړي سر کې تاسو ته او د شرق تلویزیون ټولو لیدونکو او کارکونکو ته سلامونه وړاندې کوم ډیره مننه چې زموږ دعوت کړو مننه چې لومړي سر کې ته مبارکي او د دندې نوې دندې جوین کړې د پنګرهار کې د دغه دندې ترلاسه کولو مبارکي درته ډیره زیاته مننه شینواری صاحب کور ودان خیر اوسې په دې هله چې ننګرهار لپاره د کرکټ هغه څه چې ضرورت دی هغه څه چې باید ترسره کړي وشي لومړی سر کې برا شو نظم صاحب محترم دې ته چې ننګرهار لپاره کوم پلانونه لري کوم پلانونه لپاره خیر راغلی چې انشاءالله د ننګرهار کرکټ به لا هم وځلیږي مخکې به لاړ شي بله شنواری صاحب ستا د سوال په جواب کې باید دومره ووایم چې دا چې د یو میاشت شاوخوا کې زه ننګرهار ته راغلی یم د ننګرهار د کرکټ د امیر په حیث پلانونه خو انشاءالله کار پرې روان دی مشخصا کوم فی الحال لپاره ننګرهار د وزیر اکبر خان د لومړی درجه ولایتي سیالیو کوربه دی او په زمن کې مطلب زمونږ چې کوم دا خو زمونږ رسمي فارمټ لوبي دي چې اوس روان دي زمونږ پلانونه بیا شخصا زما پلانونه دا دي چې زه کوشش کوم چې دغه 2023 کال کې ځینې داسې فعالیتونه ځینې داسې کارونه چې هغه پخام شوي دي خو لا باید مطلب پرمختګ ورکړو نوښتونه پکې راشي پرمختګ پکې راشي مثلا زمونږ پلانونه ځینې پلانونه غواړم تاسو سره شریک کړم لومړی پلان دا دی چې موږ غواړو دغه د ولسوالیو چې کوم جام پیل شوی و او هغه سسپینډ شوی دی یا ولاړ دی فی الحال لپاره د دې له وجې چې دلته موږ رسمي فارمټ لوبي شروع دي ګریډ 1 دا چې خلاصیږي نو انشاءالله بیا دې پسې متصل موږ د ولسوالیو د دوی ولسوالیو د ننګرهار هغه ولاړې لوبي شروع کوو یو موضوع دوه موضوع دا چې موږ د یونیورسټي لیول چې کوم دا د ایجوکیشن دی د پنتونو تر منځ چې کومې سیالۍ دي دا پلان کې لرو له خیره چې دا مطلب تر سره کړو په ننګرهار کې تیر کال هم تر سره شوی دی او دا ځل به ان شاء الله په ډیر نوې بڼه او په ډیر په نوښتونو نه ډاکټر سره شي ان شاء الله موږ په دغه برخه کې د تحصیلي تحلیل مسولینو سره او دغه د خصوصي پانتونونو د اتحادیه البته چې فی الحال لپاره رسمي شتون نه لري د اصلاح د تحصیلي تحلیل په چوکاټ کې خو بیا هم موږ د مسولینو سره غږیدلی یو هغه پوره ډاډ راکړی دی او په ځمن کې د ولسوالۍ ځنې داسې ولسوالۍ دي چې هغه ته پخا کرکټ نه کېده اوس موږ په خپل ما ځنې سفرونه وکړو ولسوالۍ ته هغه ته موږ کوشش کوو چې دغه کرکټ لوبه یو څه رایج کوو او هغه ته مطلب ورته خدمت وکړو بال کوم مثلا هډبال بال یو چون اطراف زموږ نګار داسې دي چې غرنۍ اطرافي ولسوالۍ ځنې داسې چې غرونه دي هغه ته دغه د هډبال لوبه په سختۍ کې یا ځنې ولایتونو کې امکان نه لري چې ولسوالۍ کې امکان نه لري چې وشي نو هغه لپاره په لومړي قدم کې موږ په لوبغاړو ته داسې زمينه مسايده کړې ده چې تر څو د ټیپ بال باندې دوی ځان بلد کړي او بیا هم دغه سی ګریجولي تدریجي ډول باندې دوی مطلب د خپل ټینس په هډبال باندې تبدیل کړي په ځمن کې سکول لیول کرکټ دی په سکول لیول کرکټ لپاره موږ پلان لرو چې دا مطلب تر سره کوو هم دغه ډول باندې د بینک لیول چې کوم دغه د کرکټ دی دا په افغانستان کې په نګرهار کې کېدی شنی شوی دا به ان شاء الله زما نوې نوښتې بدلته چې د بانکونو د اتحادیه د مسولینو سره هم مطلب موږ دا موضوع یو څه ابتدایي جریان شریک کړی دی خو کوشش کوو چې په دغه برخه کې لا دوی سره مخکې لاړ شو او د معلولینو لوبډله وه چې دغه د مارچ په اول باندې په کندهار کې دوی ترمنځ مطلب د زون په کچه باندې سیالۍ ترسره کیږي شهید نجیب الله ترکی په ترنامه لاندې نو دغه سی ورته نور وړه او غټ پلان ان شاء الله شته شینواری صاحب داسې سکل یادونه وکړه چې مثلا اوس د بینک لیول کرکټ چې لومړي ځل ستاسې د خولې نه واورېد یو خبره ده چې ستاسې په راتګ باندې دغسې خصوصي سکتور ته هم توجه کیږي ستاسو خصوصي سکتور کسان هم په کرکټ کې برخه والي بینک لیول به څه ډول کرکټ به شل اوریز به وان ډے به مثلا پاٹ بال بکیږي ټے بال بکیږي بلکې بلک بش پر معلومات ورکې ځکه لیدون کې بشه د دغه خبر نه وي خبر شي باید په بش پر بل یو عموما زمونږ هڅه او کوشش دار چې مونږ ټول کرکټ په هارد بال تر سره کوو ځکه کرکټ اصلا هارد بال دی هارد بال د مونږ کرکټ ویلې شو
او نو طبعا د بنګ لیول کرکټ به هم په هډبال تر سره کیږي او دا به فارمټ د لپاره ټیکنیکل کمیټه جوړیږي چې هغه موسم هغه هوا او میدان او هغه کنډیشن د پکتو سره موږ بیا تصمیم نیسو چې باید 20 فارمټ کې ول تر سره کو ون ډے کې تر سره کو کنه 3 ډے یا 4 ډے یا مثال دغه سید دغه به ورسته پلان له خیره خو دې کې به مطلب ټول هغه لوبغاړي چې په نګرهار کې زموږ سره د کرکټ بورډ سره کنټراکټر پلیران دي او یا هغه لوبغاړي دي چې کرکټ بورډ سره کنټراکټ نه لري خو ځان نه ورتیا لري او ورتیا مطلب خود له دا پتیرو میچونو کې په لوبو کې موږ به بانک سره بانکونو سره په هماهنګي باندې د لوبغاړي ټول هغه کوم چې کوم کټګریز کوو فیصله نو دغه لوبډلې به جوړو او ټول په هارډبال او په دغه باندې مطلب سینیئر پلیران به کې د نګرار او هغه جونیئر پلیئران چې په دغه کرکټ د هارډبال فارمټ کې یا د هارډبال لوبه کې مطلب ډېر ورته خودلې ده هغه به پکې او په رسمي زمونږ په غازی یا په نجیب تره کې میدان په دې دواړو به ان شاء الله تر سره کیږي مکه په نجیب تره کې وشي ډېر بخښي خو د وادوال لپاره نجدې ده د خار سره نجدې ده ان شاء الله لیدونکو مینوال هم ډېر راشي نجم صاحب محترم لکه څنګه تاسو یادونه وکړه د بانک لیول کرکټ مو یاد کړ بانک لیول کې کم لیول لوبغاړي لوبيږي تاسو وخت ورچې نوسکلان او د ملي لوبډلې او د کورنی کرکټ هغه لوبغاړي څنګه تاسو وای د بانک بانکونو پیسې حساب به مثلا د کرکټ لوبغاړو لپاره تاسو دي کې کم نقدي ته نیولې دي چې لوبغاړو ته بنقدي سمکانه ترلاسه شي دغه سیالونه یا دوی به ولوبيږي په دغه سیالو کې بله شنواری صاحب څنګه تاسو ته معلومات دی دغه د بانک کرکټ نوم چې کله مونږ اخلو نو طبعا زمونږ ذهن ته مطلب د پیسو او د بجټ مسله ذهن ته راځي او بل دا چې کومه بهر دنیا او ګورو نور ممالک ګورو دغه بانک کرکټ چې دی غړي مالدار کرکټ دی او هغه لوبغاړي چې د بانک په بانکونو په لوبډلو کې شامل دي او د بانکونو سره دوی کنټراکټ لري قرارداد لري نو خامخا غوي ته میاشتنې مفاد ورکي او ګټه ورکي نو دا چې په ننګرهار کې دغه موضوع مونږ نوې پلان کړی د په خیر سره نو مونږ به د بانکونو وضعیت ته ګورو د بانکونو هغه مالی سرچینو ته به ګورو او د هغوی مشرانو سره به دا په یو موضوع مطلب په هماهنګۍ مخې ته ځو طبعا ګټه به ډېره ورسیږي لوبغاړو ته یو خو به دوی په دغه لیک کې به چې شاوخوا مثال شل یا یو شو تقریبا تر میاشت پورې دوام کوي دوی ته به د ورځې خپل هغه مصارف ورکول کېږي لوبغاړو بانکونو له خوا نه بل لوبډلې چې کوم بانکونه اخلي هغه لوبډله باندې به خامخا بانک مصرف کوي نو دغه ډول باندې بیا په زمن کې دوی لپاره موږ کوشش کوو چې داسې یو زمینه سازي وکړو بانکونو والا اونرانو ته د هغوی مالکینو ته یو قناعت ورکو چې دغه لوبډلې ته بالاخره پلیرانو ته لوبغاړو ته یو څه اندازه ماش هم وټاکي او وری کې ورته ځکه د بانک لیول په دې معنی چې وو کرکټ یو ټیم د بانک نوم شو او بانک نوم په کې خودل شو نو دا دوی لپاره په مارکیټینګ ډیر زیات ارزښتمنه وسیله ده لوبغاړی او کرکټر او زموږ د بانکونو له مسولینو هم دا هیله او امید ده چې دغه سي برخه کې د خپل مارکیټینګ لپاره نو دوی په کرکټ برخه کې سرمایه گذاري وکړي او بل شنواری صاحب چون د اقتصاد لپاره او فکر وکړو پنن سبا سر کې او بیا خصوصا په افغانستان کې د مارکیټینګ لپاره تر ټولو بهتري نظریه چې کوم ده هغه د کرکټ ده کاغه ډومېسټک لیگ د لیگونه دي ک نېشنل ټیم دې زمونږه ک مثلا زون ټیم دې ک د ولایتي ټیمونه دي نو ان شاء الله لوبغاړو ته ډېر مفاد ملو شي په دې باندې پر د کم بانکونو والا سره مشران سره ناس سي د مسکنات ورکړې غوي دي د برخه کې انټرست دي خوشاله دي چې راته کې سرمایه گذاري وکړي کنه ک تاسو خپل په دراتک په پلان کې د غزان سره ولا ان شاء الله دا بانک لیول کرکټ بکوي بله شنواری صاحب چون دا موضوع مونږ د مرکز خپل مرکز سره رهبری سره شریکه کړی دا غو په دې برخه کې مونږ ته د خپل طرفه ډاډ را کړی دا چې تاسو د بانکونو سیستم کې مخکې لاړ شئ خو دا چې زما تقریبا میاش نه پوره کیږي دلته زما راتګ د دې علاوه خسته پلان مونږ ولا دی ان شاء الله د مسولینو سره ناشته کوو او د غیر مستقیم ډول باندې رابطي شوې دي تماسونه نیول شوې دي د بانکونو د اونرانو سره نو ان شاء الله غو په دې برخه کې دلچسپي لري ان شاء الله چې دا غوښته پر شی او په ننګرهار کې تر سره ان شاء الله خغل نجم صاحب قدر دا وشه تاسو وخت د نجیب تره کې لوغال یو یادونه مثلا د تسلی تر سره کیږي نجیب تره کې چې د ننګرهار په خار په سړک کې پروت دی او د سه ما مخکې تیر مسولین سره بعضی مشورې او مثلا امریکای کړي په دغه برخه باندې هغه د ډاټ کړي چې ان شاء الله دغه بد لارس په کم چې د انګلستان هیواد یو مشهور لوبغاړی دی دغه سبا جوړي سوې لیدونکو د چا په 2013 کې 2014 کې به دغه کارونه بشپړ شي او یا مثلا کار به نورم تی چټک شي په خیر باندې بله د نجیب تره کې ګراوند لپاره چې کوم دی دغه هغه کنستراکشن چې کوم تعمیراتي کارونه دي هغه شنواری سب سټپ بای سټپ مخه روان دي قدم په قدم مخه روان دي یو خبره باید د ننګرهار میشتو د کرکټ ملګرو ته او د لیدونکو ته او مینوالو ته وایم چې
زمنګ او تاسې غوښتنې او تقاضا ډېره زیاته لوړه ده په دې برخه کې. موږ وایو چې نجیب ترک دې مطلب دا کوم چې سټینډونه پاتې دي په ویلینې پاتې ده هم دغه ډول نور دغه سي شاوخوا کارونه لیولنګ پاتې ده شانې پاتې ده باید عجل سر تر سره شي. خو چون چې زه مرکز کال د معلومات لرم هغلته زمونږ د فیسیلیټي اینډ ټرف مینجمنټ په نوم یو ډیپارټمنټ دی یا هغوی سره زه تماس کې یم. هغوی غوښتنه زما هم دغه دوی مینهوالو غوښتنه چې ده هغه ما دوی سره شریکه کړې ده او هغوی بالاخره په جواب کې ما ته ویلي دي چې یاره مونږ یوازې دا نه دی چې نجیب ترکی زمونږ د پوښښ لاندې دی او کار لاندې دی بلکې د افغانستان په تقریبا ډېرو ولایتونو کې دا اوس فیله لپاره د کرکټ بورډ له لورې د میدانونو د جوړښت هغه پروسه روانه ده. نو دا چې هر څه خپل تقسیم اوقات لري خپل وخت لري انشاءالله. خو 2040 کې زه غواړم مشخص نه وایم چې مونږ په نجیب ترکی میدان باندې لومړی هغه ګرینری ایریا چې کوم ده دغه ده هغه تکمیل شوی ده فینس هم تاو شوی دی او برحال مونږ رسمي فارمټ لوبې هم پکې جریان لري روانې دي. دا اوس په ایچ پی سي کیمپ کې شروع دی. نو دغه څو ورځې وروسته کېدای شي په دې روژه کې مونږ د نجیب ترکی په لیول باندې کار شروع کړو. داخل ته خوشنوال سي تاسو تلی است داخل کې غلیول د دغه جوړ نه دی د گرینری ایریا نه د باندې چې کوم ځای دی. نو دا موږ مکمل لیول کوو چې کله لیول شو دین وروسته بیا دویم سټپ کې موږ د ان سی ای اکیډمي چې کوم د زمګه داخل نه جتر کې دا ایکستند کوو پراخو ځکه الحمدلله په ننګرهار کې چې کوم د ډیر زیات لوبغاړي دي موږ بیا د لپاره چې دغه لوبغاړو ته موږ خپل شفتونه جوړ کوو د شفتونو ترڅنګ دا ضرورت چې باید دغه اکیډمي او دغه روزنځای چې کوم دی دا ایکستند شي پراخ شي. نو دویم قدم کې بل خیر موږ په اکیډمي باندې کار کوو هغه ایکسټند کوو او داسې جوړو لکه فیصله هغه صحیح د انسی کوم نوم دی په هغه طریقه باندې له خیره برابرو په زمن کې بیا کوشش کوو چې هلته موږ په هغه نجیب ترکی کې دا نور دغه سي دریم سټپ کې بیا خو تقریبا کې د 2025 کې شي خو دغه سي واړه واړه ځنی کارونه نورم دي چالت منګ واړو هغه تر سره کو ګودام جوړیږي په استلال ته مثال منګ نجیب ترکی کې منظم داخل کې چوم دغه د سامان د ساتلو په خاطر باندې نور دغه ډیر تعمیراتي کارونه جوړیږي خو البته دا وخت نيسي او 2040 کې فلاله لپاره نجیب ترکی لپاره ام دغه دوه درې کارونه په نظر کې نیول شوې دي بودیجه ته په کتو سره او 2025 تر اخره پورې به ان شاء الله د نجیب ترکی ټول کارونه پاولیم هم جوړ انشاء الله نړیوال رسنی وی مثلا د حساب د یو نړیوال ګراوند پر څنګه چلارس ګراوند له کوم دیلا چی تماشاچیانو پارم زی پکې جوړ شي د ته چوکي یو د ته یو نړیوال سالي تر سره ځکه سکل احمد کورنی کرکټ له پی ایل مثلا ورته خوا کې شپږی زتر سره کې خدای ګوب چر پنګرهار کې تر سره شي لابم دغه سالي خوند چې کابل کې خوندې وړي دي ننګرهار بم دغه پوګو چې دغه سالي څنګه تر سره کې په دې هله باندې دغه سالي تر سره شي. خو ودان شنواری صاحب زه به یو خبره یاد کوم دا چې دی لوبغالي لپاره او یاد نه ګرک کړل لپاره سمره منګه په تلوسه کیو مینوال په تلوسه کی دي ملګری په تلوسه کی دي چې باندې ډیر کارو شو تیز کارو دغه سي موږ نه زیات زمنګ مشران په تلوسه کی دي زمنګ مرکز. نو هغه د ترکی لپاره د غازی لپاره بل خبر دا کوم چې غازی لپاره هغه د تعمیر چکم زنی تعمیراتي کارونه مطلب رنگ مطلب جوړ شوی دی موږ نو مکمل رنگ سیستم ورته برابر رنگوي فرش انسټالیشن سیستم پکې کو مکمل سیستم هغه جوړیږي غلطم کار کیږي اور باندې دغه نور دوړو ګرندونو باندې 2040 کې ان شاء الله خامہ خامنګه پلان یې ولای چې کار پیو د کرکټ بورډ وین سید نسیم سعادت په 2023 په دې روستو میاشتو کې د فیسبوک له پاڼې صفینه شیر کړو چې په غازی مولا خان باندې به التاستاس مشریم نو چې دوی بلې چې مدلته به چوکۍ ونظامت من تر سره کیږي مینوال لپاره چې به چوکۍ ولګول شي ترسو کرکټ لوبي تر سره کیږي مینوال په چوکۍ کې په نظم شکل باندې کیږي آیا دغه کار به په سکل په دغه تلشتم کې تر سره شي. بله د 2040 کې دا یو اپشنل دی خو کچرته د نور کارونو منګه روزګار شو ځکه هر یو کار چې کوم دی پرایورټیز لري کنه اولیت لري. نو زمونږ د نجیب ترکی کارونه تر څو ټول ناول دي دا تر سره کوو نجیب تر غازی مولا خان ګراوند خو تیار اماده دی ریډي دی د پیولین کې د چوکې موضوع دا ان شاء الله پلان کې دشته دی او د مساعده صاحب د خبرې په تایید باندې زم باید وایم چې هغه تمنګ مکمل په ویلا دا سټینډونو کې مکمل چوکې لګو او منظم تماشا به راځي پر احاد باندې به د لوبي ننداره کوي ان شاء الله دا خبره صحیح ده. نظم صاحب بیرته وو بخي بخنه سره چې دغه د نجیب ترکی باندې بلک سره بیا موږ ډیو مینوال لپاره سکل یو دغه نیول شوی چې مینوال ته منطقه تاسو وخت ویل چې د چمن نه خو دا کوم سایه چې دا وریږي به دغه ته د تماشاچانو لپاره دغه زنګړې چوکۍ مثلا دغه برابر شي ترڅو تماشاچان په دغه لوبالي کې څومره مثلا زیږ وړيږي یا څومره تماشاچان په دغه یو وخت یو لوبه ننداره کولای شي. بله
شنواری سے نجیتارے کڑیر گھٹ میدان دے تا سو عملی راغلی پریکٹیکل مو قطر آیا کنا ما بلا زیتا سے چکم ایو ایچ پی سی کیمپ بزر نجدی نیدل ما اگر ویڈیو چکم درون کمرے نب دیر غٹ اسا ہاتا پیسا بانے زبان ما نیدل تا بڑیر تا مشیان جیسے زمدہ اگر مختنے سے مینوال سرے من خواسیم نیدری خو مینوال دیر زیتر مختنے کئی چی نجیتارے کی تا سو وقت ویر چی سم رزمنگ دل تا لیوالیو نوزمنگ مشران دم دا سے نو مینوال دا سے نجیتارے کی تا لیوالی دی چید بائی نو دا چې نجیب ترک میدان د خار په وسړه کې موقعیت لري او دلته تماشایان په اسانۍ کولی شي چې مراجعې وکړي د لوبې نه خوند واخلي نو خامخا ډېر زیات دقیق ان خو زه نشم ویلی ځکه دا سروې غواړي چې دي کې څومره مطلب دغه تماشایانو هغه برداشت هغه ګراوند لري خو تقریبا زیات تماشایان به انشاءالله هغه ځای کې مونږ لوبه ننداره کولی شي انشاءالله په نږدې وخت کې جوړ شي او زر جوړ شي کار پرې کوو چې د تاسو په دغه اداره کې په خیر باندې دغه د کارونو تکمیل شي ورته خوا کې شپږیزه وی ای پي ایل سیالۍ چې سږکال کرکټ بورډ په خپل کورني کرکټ دغه کې ورته سجګول کې ځای ورکړی ورته ترسره شي ډېره ښه وي خرابه شو د ګرېډ ون سیالۍ چې شروع شوي دي خوشبختانه د ننګرهار الف لوبډله او بي لوبډله ډېرې ښه ځلیږي په دې باندې لږ سره وګړېږو چې مثلا لوبډله څنګه دي کوم لوبغاړي پکې لوبېږي کوم داسې لوبغاړي ستاسې لیدلي بېژدي نه چې د راتلونکي بعد افغانستان ملي لوبډلې ته نسکلن یا الف لوبډلې ته ورکړي دغه سیالیونه شنواری صاحب فی الحال لپاره په کونړ او ننګرهار او په کندهار کې د غدرې ولایتونو کې د وزیر اکبر خان لومړۍ درجه ولایتي سیالۍ روانې دي د ننګرهار اے او بی ټیمونه د دغه سیالۍ یو برخه ده بی ټیم چې کوم دی هغه په کندهار کې لوبېږي او اے ټیم دلته په ننګرهار کې لوبېږي تر دا مهاله ماشاءالله ښه سیالۍ ترسره کړې دي او په ځمن کې باید دا ووایم چې د ننګرهار اے او بی ټیمونو د جوړښت په اړه باندې دوهمه درجه ولایتي سیالیو کې چې زموږ درې ټیمونه وو یو خو زموږ اے ټیم آلریډي کوالیفای کړې وه بیا بی او سی ټیم زموږ بیا د ولوبېدل په ګریډ ټو کې ولوبېدل لومړی دوهمه درجه ولایتي سیالیو کې ولوبېدل نو خوشبختانه چې بی ټیم په خپل هغه دوهمه درجه ولایتي سیالیو کې ټولې لوبې وګټلې او ډایرکټ لاړل وزیر اکبر خان لومړۍ درجه اوس روانې دي او سی ټیم متاسفانه چې هغوی مطلب کوالیفای ونه کړله خو موږ بیا کرکټ بورډ سره په تماس کې شو چې دغه سی ټیم کې کوم هلکانو د ننګرهار نه ښه پرفارمنس کړی دی ښه کارکردګي کړې ده موږ غواړو چې دغه هلکان زمونږ اے او بی ټیم کې اجست کو نو هغه سیمه موږ بیا د سی ټیم نه ځنی الکار نه واغستل اوس په اے او بی ټیم کې د لوبډلو برخې دي او بس لوبي روان دي ان شاء الله په غازی مولا خان کې روان دي او دغه ډول باندې په کونړ کې روان دي په کندهار کې روان دي او موږ د اے او بی ټیم برخې یو او تر دا مهاله زمونږ اے ټیم ډیر ښه روان دي خو بی ټیم یو څه مشکلات لري ان شاء الله خدای مهربان دي پاتې لوبي پاتې دي بی ټیم سره سالي بللې دي او بی ټیم یو څه سالي بللې دي او پاتې یو څه سالي پاتې دي هغه ته ګورې څه کې نه نه تو لوبډل مشري د چا په غاړه ده توګي لوبډل مشري کوي ټیم کې شفیق د شفق دی وحید الله شفق وحید شفق د ټیم لوبډل مشر دی او په ځمن کې نن چې کومه د سیالي و زمنګ هغه بي پېلې پېته ورسده ځکه چلته ورختو نو یو یو پینټ دوه لوبډل ته ورک د سیلو پاډي پکې شته ان شاء الله چې تاسو مخ وخت هم وختن دا کړی چې ملي لوبډل یې نو سکلن ته به ورکې په خیر باندې غسل نو سیو چا دا ونه کولای شي نو می غسته شي بالکل دا سې د شنواري صاحب چې د غزمنګ چې کوم ګریډ 1 او ګریډ 2 او لیست او 3 ډي او دا سیالي چې کوم دي دا د افغانستان کرکټ بورډ په داخلي د ډومېسټک کرکټ په چوکاټ کې یو پلیټ فارم دی او بیا د دغه سیالیو چې څه ورته یو خودله مخې ته لاړل دا غسی بیا ګریډ 2 راځي ګریډ 1 ته ګریډ 1 راځي 3 ډي ته 3 ډي هم دغه لیست او فرست کلاس ته مې غسی زی خو د ورته ټالنت بیس باندې دا کار کوي نو هغه نو وروسته مطلب بیا د ډایرکټ ملي ټیم ته چراتک دی هغه بیا بل یو څه پروسه غواړي خو ځل په ډومېسټک لیول باندې یو پلیئر ځان شو کوي او وزیر محمد اکبر خان بخنی سره چې و لومړی درجه سیالي دي نه مخکې وروسته به کم درجه سیالي بلې دي پس بیا کوم لوبغاړو چې ورته خو د لا بیا غنه وروسته 3 ډیر راځي بیا هم دغه سی فرست کلاس راځي بیا لیست راځي هم دغه سی مطلب هغه لوبغاړو ورته په دې ډول باندې معلومیږي لیست شي په ننګرهار کې سکل تر سره شو په خلې ول باندې تر سره شو په جنوب باندې بلایف کار شو په دې هله چې دغه سی شپږی ځوې په لم تر سره شي ان شاء الله لیست ته ان شاء الله هغه لوبغاړي انتخابي کې چې خلو وړي په دې هله چې ننګرهار بیا هم د لیست یو سلی کور بش ان شاء الله ان شاء الله دا سی دا لیست یو غټ فارمټ دی ازمنګ د ډومېسټک د لیول چې کوم دا اوسنۍ فارمټ روان دی سټپ بای سټپ نه هغه اخرنه سټپ دی نو تیر کال مونږ
په غازی امان الله خان کې ترسره کړلې، په لایف ډول باندې ملي تلویزیون نشر شو او ټولو مینهوالو ته یې خوندم واغوستلو، خپل لوبغاړي وکتل، حتی هلته سټنډونو ته، ګراوند ته، فاینل ته ډېر شمېر تماشایان راغلي وو او لوبونه یې خوند واخیستل. انشاءالله کرکټ مخ په ودې دی. را به شو نجم صاحب ترم چې په ننګرهار کې د ایچ پی سي های پرفارمنس تمریناتي کیمپ پیل شوی دی چې ځینې خارجي او داخلي روزونکي هم ورسره دي. شاوخوا 50 لوبغاړي په دغه کې ګډون کوي چې 15 ورځې په موده کې به دغه کیمپ ترسره کیږي په ننګرهار کې، او 11 روزونکي دي چې یو سره پخوا کې خارجي او داخلي روزونکي هم دادي دغه کیمپ نه مولیدنه کړې ده. خوښي استه چې لوبغاړي څنګه دي په دغه سیالیو کې، ځکه ستاسو په کوربتوب دغه سیالۍ ترسره کیږي. بله، او شنواري صاحب موږ تقریبا همداسې ده په نجیب طریقې کې تقریبا شاوخوا 20 ورځې کېږي چې د ایچ پی سي یا های پرفارمنس سینټر لخوا چې زموږ د یو ډیپارټمنټ دی په مرکز کې، او د لوبغاړو د کیپیسیټي بیلډینګ لپاره کار کوي، ظرفیت لوړونې لپاره کار کوي. نو خوشبختانه چې دغه ظرفیت لوړونې پروګرام چې فی الحال لپاره په نجیب طریقې کې جریان لګیا دی، او شاوخوا یو میاشت نه به لږ زیات ټایم ونیسي، وخت به ونیسي د داخلي او خارجي کوچز یا روزونکو په شتون کې، مطلب دغه روان دی، کیمپ روان دی. شاوخوا 15 لوبغاړي دي پکې، په دې کې د ملي 19 کلن لوبډلې، د ملي اے ټیم ایمرجنګ، همدغه ډول د ملي ټیم لوبغاړي په دغه کیمپ کې شتون لري، او هغه ډومیسټک ټاپ پرفارمران چې کوم په ډومیسټک لیول باندې تر ټولو ښه کارکردګي لري، هغه هم د لوبغاړي دغه کیمپ برخه دي. خارجي او داخلي لوبغاړو په روزونکو پښتون کې ماشاءالله ډېر زبردست روان دی، ټایم ټیبل په مطابق خپل ایچ پی سي کیمپ ته وړي، د مرکز نه د دفتر نه خپل مسؤولین ورسره راغلي دي، خپل مشران دي ورسره، د هغوی په رهبرۍ او د هغوی په مینجمنټ باندې دغه کیمپ جریان لري. او موږ ننګرهار کې ورته نجیب طریقې وقف کړی دی، او هغوی نه مطلب ان سي ای د زموږ اکیډمي د هغې کې استفاده کوي، ګراوند کې استفاده کوي، او د دوی فعالیت تر دا مهاله ماشاءالله ډېر ښه روان دی. دغه سلام له لوبغاړي افغانستان ملي لوبډلې والي فلوډلې نو سکلن ویل ترا واخلو روسي پښتنو باندې اوس تاسو پراتک باندې پرنګرهار کې تغیرات په رالو اداره کې زه خبر شوم چې تغیرات راغلي. خوشم د څه تغیرات په کې مثلا دغه بورډ کې راغلي دي تاسو ته خونه؟ بله، دا چې تغییر او تبدیل شنواري صاحب د دفتر یا ادارې او برخه ده، نو خامخا نو تغیرات به راغلي وي، ځکه چې پخوا دلته نور مسؤولین وو، نو د هغوی په ځای باندې اوس موږ انتخاب شوي یو تیرو مسؤولینو نه به زه یو ځل بیا مننه وکړم، او چې خپله وسه خپل کوشش یې کړی دی د ننګرهار د کرکټ د بهبود لپاره، او لا مطلب دوی موږ سره همکار دي د ننګرهار مسؤولین چې کوم تیرو کې تیر شوي دي، او یا مثال په طور باندې د کرکټ فعالان دي، نو هغوی موږ سره همکاران دي، او د اداره کې خامخا تغییر راغلی دی. نجم صاحب، وروستی پیغام به دې څه وي د شرق ټلویزیون لیدونکو ته؟ بله، نو پیغام یې دا دی شنواري صاحب چې د ننګرهار ولسونو ته به زه د خپل اړخه او د مشرتابه له اړخه به دا پیغام ورکم او ډاډ به ورکم چې انشاءالله د ننګرهار کرکټ مخ په رودې دی، او دې لپاره موږ په مرکز او په ولایت په کچه باندې پلانونه لرو، او کرکټران دې نه مایوسه کېږي، مینهوال دې نه مایوسه کېږي، خوشحاله دي شي انشاءالله دلته زموږ راتګ د یو پرمختګ په خاطر دی چې زه راغلی یم، او له دوی نه هیله کوم چې مطلب مینهوالو نه، کرکټ فعالانو نه، چې د ننګرهار کرکټ یوازې په ما نه را جوړیږي شنواري صاحب، دا چې ته ما سره همکار نه شي، مثلا د کرکټ فعالان ما سره همکار نه شي، دې په ځای باندې چې خدای مکه خدای مکه زموږ تخریب وکړي، زموږ زره دې ودرېږي د کرکټ د پرمختګ لپاره، نو دا یو قسم دا ټولنه، دا سیمه، دا ولایت موږ تاسې حق لري. نو پیغام هم دا دی چې انشاءالله کرکټ مخ په ودې دی دلته په ننګرهار کې، اولادې لپاره د مرکز هم ډېره توجه ده، سکال تعمیراتي کارونو کې همدغه ډول باندې د لیګونو خبره تاسو یاده کړله، موږ خپل هم په خپل کار کې مخلص یو، په مخې ته ځو انشاءالله، خامخا انشاءالله یو نتیجې ته رسیږو. ډېره زیاته کور ودان چې محمود الله نجم، خوشحاله اوسئ، کامیابي مو نصیب شه انشاءالله د ننګرهار کرکټ لپاره لا وځلېږي، او د ننګرهار کرکټ نوم لا روښانه کوي. ډېره زیاته مننه تاسو نه، هم ډېره مننه مننه. خوشاله اوسئ د شرق نړیوال تلویزیون لیدونکو، دا و د ورزش خپرونه چې مانیز محمد شینواري دلته پر ننګرهار کې د نوي مسؤل د کرکټ ښاغلی محمود الله نجم سره مو برابره کړې وه. تر بیا مو په لوی برف سپارو، خوشحاله ژوند ولرئ، ښه شپه. د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې، زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ.